السلام علیکم فرینډز. د زندګۍ په هر یو موړ کې خامخا موږ ته د یو دوست خامخا ضرورت راځي، خو په نن سبانۍ زمانه کې یو رښتونی دوست موندل داسې دی لکه خزانه چې څوک ومومي. لیکن دوستی خو د هر چا سره کېدی شي، که هغه ځناور دی او که انسان. لیکن کوم ځای چې د دوستۍ خبر راځي نو زیاتر ځناور د انسانانو نه زیات وفادار د انسان سره وي. ویل کېږي که چېرته موږ یو انسان له 7 کاله ډوډۍ ورکو نو هغه موږ ته په 7 ورځو کې یارولی شي. لیکن د دې په ځای که چېرته موږ یو سپي له یا یو ځناور له 7 ورځې خوراک ورکو نو هغه به همیشه د پوره زندګۍ دپاره موږ یاد ساتي. نو په نننۍ ویډیو کې به موږ هم داسې رښتوني واقعیات په باره کې خبرې کوو چې د هغې په باره کې تاسو واورئ نو هم کیدای شي ستاسو په سترګو کې ورته اوښکې راشي. او اخرنۍ واقعه خو ډېره زیاته ایموشنل ده. So let's start the video. دا واقعه ده د انتوني فورک او د هغه نه مرګري رینډل، کوم چې په 1969 کې په لندن کې اوسېدل. دوی یو بیر چړیاګر ته لاړل او هلته د دوی یو ورکوټی شیر خوښ شو او د خوش قسمتۍ د لاسه دغه چړیاګر کې چې چا به کوم ځناور هم خوښ شو ځان سره به یې کور ته بوستی شو، یعنې اغوستلی به یې شو. دو دا شیر واغوستو او د ځان سره یې کور ته بوستو. دو به دی په خپل ګودام کې ساتلو او د لوبو کولو لپاره به دو د یو چرچ ته بوستو د کم په باغ کې چې به ماشومانو او دو دواړو د سره لبې کولې. دو د شیرلا نوم ورکړی و کرسچن. څنګه چې موږ ته پته ده هر یو ځناور د وخت سره غټیږي، نو چې کله دی غټ شو نو دوی لا په کور کې ساتل ډېر زیات مشکل شو. د مجبورۍ د لاسه دی په د افریقې په ځنګلونو کې پرېښودو. یو څو کاله پس دو د کرسچن سره د میلاوېدو لپاره افریقې ځنګل ته بیا لاړل. هلته دو 2-3 غنټې انتظار وکړو ځکه چې دو ته پته نه وه چې کرسچن به په دو پسې راځي هم او که نه. خو یو څو غنټې انتظار کول نه پس کرسچن هلته راغی. دویمه واقعه د هچیکو نومي یو سپي د کم په باره کې چې تاسو واورئ نو تاسو ته به هم ښکاره شي چې شاید دا دروغ قصه ده، خو دا بالکل رښتونې قصه ده. کوم چې د ټوکیو یونیورسټۍ یو پروفیسر ایجابو ساتلی و او دته دا سپی په ډاګ شاپ کې نه بلکې یو سټیشن کې میلاو شوی او د چې کله ولیدو د ډېر زیات خوښ شو او د ځان سره یې کور ته بوستلو. هاچیکو د پروفیسر سره ډېره زیاته مضبوطه رشته جوړه شوې وه. پروفیسر د ټوکیو یونیورسټۍ لیکچرر و، نو د دې لپاره به هره ورځ هغه په ریل کې سفر کولو. کله چې به هم پروفیسر یونیورسټۍ طرف ته تلو نو هچیکو به هم د ده سره د سټیشنو پورې تلو. چې به هغه خپل کارونه ختم کړل او د ماښام به کور طرف ته راتلو نو هچیکو به د هغه په سټیشن کې انتظار کولو. دا د روزانه خبره جوړه شوې وه. او کله چې تاسو یو سپی هر ورځ په یو سټیشن باندې اینئ نو تاسو ته به هم د هغه په باره کې پته ولګي چې دا سپی د چا دی او د چا انتظار کوي. او د هچیکو سره هم داسې واقع وه چې د سټیشن اخوا دېخوا ټولو خلکو ته پته لګېدلی وه چې دا د پروفیسر سپی دی. یو څو ورځې پس په 1925 کې پروفیسر د سیریبرل هیمریج د لاسه مړ شو او دا واقعه د هغه په کور کې نو بلکې په یونیورسټۍ کې وشوه. او څنګه چې تاسو ته پته چې هچیکو به په سټیشن باندې د پروفیسر انتظار کوو، خو د دې خبرې نه بالکل بې خبر چې د هغه مالک اوس مړ شو او اوس به هېڅکله هم په هغه پسې میلاوېدو له نه راځي. او هچیکو چې هلته د ریلوے سټیشن یو ګارنر په انتظار ولیدو نو کور ته یې بوستو، خو هچیکو هار ونه منلو او هره ورځ به سټیشن له راتلو او انتظار به یې کولو. که نن نه نو یو نه یو ورځ به خامخا پروفیسر د هغه ملاقات له خامخا راځي او هچیکو به هلته شپه ورځ د پروفیسر انتظار کولو. او دا انتظار د 1-2 ورځو نه، دا انتظار د هغه د باقي زندګۍ د 10 کالو و. او دې سپي د خپل مالک په انتظار کې 10 کاله په یو سټیشن کې وایستل. د پروفیسر فیملی ممبر به همیشه هچیکو د ریلوے سټیشن نه کور ته بوستلو، خو د هچیکو د مینې د لاسه هغوی هم هار ومنلو. او هچیکو به هره ورځ د ریل نه راکوزېدونکي مسافرو کې به د خپل مالک تلاش کولو او دغه شان انتظار به یې همیشه کولو. خو په دې انتظار کې د ډېرو زیاتو بیماریانو شکار شو او دغه شان انتظار کې په 8 مارچ 1935 کې د دنیا نه لاړو.
د هچیکو او د پروفیسر په یاد کې د ټوکیو سیګور سټیشن بهر د دوی دواړو یوه مورت جوړه کړه، کوم ته چې انسان ګورو نو داسې محسوسوي لکه هچیکو چې نن هم د پروفیسر انتظار کوي. په 2011 کې ډیسوزا نامي یو انسان ته یو پینګوین میلاو شو. په سمندري جهازونو کې اکثر د خرابتیا د لاسه د هغې په آیل ټینکر کې سوری وشي، د کم نه چې ډېر شی تیل د سمندر په اوبو کې مکس شي، نو کېدای شي چې دا پینګوین هم په دغه تیلو کې لوند شوی کم چې د دې پینګوین دپاره ډېر زیات زهریله وي. نو دغې تیلو د لاسه دا پینګوین د سمندر په غاړه باندې پروت و. کله چې ډیسوزا په دې باندې نظر ولګېدو نو دا یې خپل کور ته بوستو او 2 ورځو پورې هر ورځ د لمبولو او د د بدن نه دا تیل لرکولو کوشش کولو، او د دې سره سره به ډیسوزا دې پینګوین له مهي ورکول او په خپل کور کې به یې ساتلو، او دغه شانتې ورو ورو دا پینګوین صحتیابه شو. څنګه چې موږ ته پته چې پینګوین په هر یو ماحول کې نشي اوسېدلی، نو ډیسوزا دی بیا په اوبو کې پرېښودلو. لیکن انټرسټینګ خبره خو د دې نه پس شروع کېږي چې دغه پینګوین د خپلې علاقې نه 8000 میله لري د ډیسوزا سره میلاوېدو له راځي د جون په میاشتو کې، او یو څو میاشتې د سره وباسي او د فبرورۍ په میاشتو کې خپل علاقې طرف ته بیا ور روان شي. اسې د سوچ خبره ده چې یو ځناور د یو انسان سره دونه مینه کوي چې د خپلې علاقې نه په زرګاو میله لري د هغه د ملاقات لپاره راځي. که زه تاسو ته ووایم چې د یو مګرمچ او د یو انسان هم دوستي کېدی شي، نو تاسو به پرې یقین وکړئ، خو دا هم یوه رښتونې واقعه ده. په کال 1991 کې ګیلبرټو نامي یو انسان 15 میټره مګرمچ میلاو شو، کوم چې د تماچې د ګولۍ د لاسه زخمی شوی. کله چې دې انسان دا مګرمچ په داسې حال کې ولیدو نو د ځان سره یې خپل کور ته بوستلو او د هغه نه یې ګولۍ ویستله او ټریټمنټ یې وله وکړو. خو چې کله دی صحتیابه شو نو واپس یې په اوبو کې پرېښودو. خو په سباله دا مګرمچ د ګیلبرټو د کور مخې ته آرام کولو. کله چې ګیلبرټو دی ولیدو نو اول خو ډېر زیات ویرېد، خو دغه مګرمچ ګیلبرټو ته هېڅ هم ونه وي، او بیا رفته رفته د دو په دوستۍ کې دونه اضافه وشوه چې دو به په اوبو کې یو ځای لوبې کولې، او دا دوستي د دو یو څو کاله پورې وه. خو د 50 کاله په عمر کې دا مګرمچ بیا مړ شو. او دا اخرنۍ واقعه په کم کې چې یو هرن ماشوم په اوبو کې ارتاو شو او په هغه پسې یو څو مګرمچ ولګېدل، خو د هغه مور چې کله دی ولیدلو نو په منډه منډه راغله، مګرمچ خوا ودرېدله او د خپل ژوند په بدله کې د خپل بچي ژوند بچ کړو. نننۍ ویډیو کې صرف دونه، انشاءالله ملاقات به کېږي په یوه بله ویډیو کې. تھینکس فار واچنګ دس ویډیو. الله حافظ.